جوړ په خیر په دې ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې څنګه کولی شئ تاسو په باینانس کې اکاونټ جوړ کړئ. باینانس یو مشهوره پلیټفارم ده چې کولی شئ پکې کریپټو کرنسي ټریډینګ وکړئ. که اول ځل ته څوک راځي باینانس خلاصوي ډېر کنفیوزینګ ډېر ورته سخت یې مغلق یې نه پوهېږي چې کوم شی چیرته ده او څنګه زه استفاده وکړم. نو په دې ویډیو کې دا ټول مشکلات به حل شي. موږ څو شیان باندې خبر کوو، څنګه باینانس اکاونټ جوړ کړئ، څنګه ویریفای کړئ، څنګه د هغې سیکیورټي ته ټایټ وساتئ یا قوي وساتئ چې بل څوک لاګین نشي تا اکاونټ ته. دا ویډیو چې تر اخره پورې وګورئ، اخر د دې ویډیو به ته وکولی شئ چې تیار اوسئ د کریپټو کرنسي ټریډینګ ته چې ته خپل ټریډینګ شروع کړې. رجسټریشن اسان ده، دون سخت نه ده. ته به لاړ شې binance.com ته، نو هغې کې به رجسټر ناو باندې کلیک کړې. رجسټر ناو کې تا ته یو آپشن درکوي چې ته کوم مملکت نه لګیا خپل اکاونټ جوړوي. مملکت به خپل انتخاب کړې، هغې نه پس خپل ایمیل یا فون نمبر به ورکړې ورته. کله دا د ورکو تا ته یو کوډ همغه ایمیل یا فون نمبر ته درځي، نو هغه کوډ به واخلې، دلته به یې پیسټ کړې یا به یې ولیکې، کلیک به یې کړې، تا اکاونټ جوړ شو. خو دې نه بعد چې ته کله پیسې اچول غواړې، ډالر، یورو، هر څه چې اوسي، فنډینګ پکې کول غواړې، کار پکې کول غواړې، ته باید دا ویریفای کړې. کله دا ته اکاونټ جوړ ډایرکټ تاته ویریفای بټن راځي، که موبایل کې اوسي که ډیسکټاپ اوسي، ویریفای باندې به کلیک کې، نو ته ویریفیکیشن د سټارټ کیږي. که دا فتن تا نه اوسي کړی، د یاده دې وتلی اوسي یا نه یې پوه شوی چې دا ویریفای بټن ده، نو خپل آیډنټیفیکیشن ته به لاړ شي، اکاونټ ته به لاړ شي. دلته تاسو سره یو آیکن ده د اکاونټ باره کې، د کلیک به یې کوئ، آیډنټیفیکیشن ته به لاړ شي، هغې ځای ته ویریفای کولی شي. اوس که دلته تاسو خیال کړی اوسي، دلته موږ سره دوه شیان دي، یو ویریفای ده، یو ویریفای پلس ده. نو موږ ته صرف د ویریفای ضرورت ده، فعلا ولې چې شی هم آپشنز دي، کارونه دي، هغه ټول د ویریفای کې کېږي. چې ته کله ویریفای کې درې مهم شیان دي چې هغه تا نه غواړي، هغه به ته فل کړې. خبر ختمول خو تا بیسیک انفارمیشن دي، نوم د چی ده، لاست نیم تخلص د چی ده. دې نه بعد چې لاړ شي دوه شی نور دي. اول خو تا نه یو د آی ډي کارت، پاسپورت، تذکره، شناخت کارت، چې شی هم چې اوسي، د هغې یو سکین درنه غواړي چې په همدې موبایل باندې به یې سکین کوي، ډایرکټ عکس به یې اخلي، سینډ کوي. او دویم دا فیشل ریکګنیشن غواړي چې ته باید خپل د مخ قوارې ریکګنیشن وکړي. دا د دې یو قانون ده، نو چې پوه شي باید ته خپله لګیا کار کوي، خپل آی ډي ده، خپله نفر یې، پاسپورت د بل چا نه ده، قواره د بل چا نه ده، دا هر څه باید هغوی کنفرم کړي، هغې نه بعد تا ویریفای کوي. نو ویریفیکیشن یې تا ته آپشن درکوي یا ټایم درکوي د 10 ورځو دپاره. او چې کله اکاونټ جوړوي، که هر څه د بیخي سیټ اوسي، نو 1 ساعت، 15 دقیقې، 20 دقیقې، 15 دقیقې هم وخت نیسي کم از کم. زیات نه زیات تا ته 10 ورځې وخت درکوي چې آیا ویریفاید شوې که نه ریجیکټ شو. چې ریجیکشن هم وشي، بیا تا ته وایي چې د څه شي د وجې دا خراب شوی دی، ته بیرته سر نه ویریفیکیشن لاړ شه. یا به د پاسپورت عکس صحیح نه اوسي اخیستی، رڼا به پکې کم اوسي، یا به کوم ځای باندې انعکاس راغلی اوسي، یا به لاس پکې راغلی. دا هر څه ټول تا ته وایي، بیرته به ته هغه پروسس سر نه وکړې، اکاونټ به دې ویریفای شي. چې کله ویریفای شوې، ته بس ریډي، تا اکاونټ ریډي ده چې ته ټریډینګ خپل شروع کړې، پیسې پکې واچوې او کار دې شروع کړې. اوس فرق د دې ویریفاید او ویریفاید پلس چی ده. اوس که ته ویریفاید پلس کول غواړې، نو تا نه نور ډاکومنټس هم غواړي، تا ایډرس غواړي، نو ایډرس به ته باید د برق بل موږ سره چې کوم ده هغه ښه صفه ایډرس پکې لیکل شوی، زیاتره ځایانو کې هماغه غواړي. فایده یې چی ده چې اوس موږ ویریفاید پلس کو. چې کله ته نارمل ویریفاید یې، ته د ورځې $50,000 اکاونټ ته اچولی شي او اکاونټ نه ترې ویستلی شي. او که ویریفاید پلس سي، $2,00,000 پورې ته اکاونټ ته پیسې اچولی شي، اکاونټ نه پیسې اخیستلی شي. زیاتره خلکو دپاره یعنې موږ دپاره هېڅ ضرور نه ده چې ویریفاید پلس آپشن یې موږ فعاله اوسي، هغو نه پیسې موږ نه ویډرا کوو او نه ډپازټ کوو پکې. خو که چیرې ته کومه غټه کمپنۍ چلوې او ډېرې پیسې در سره او ډېرې پیسې مصرفوې، نو بسم الله که ویریفاید پلس باندې ته ویریفاید که خپل. دونه چې وشو، دې نه پس باید تاسو خپل د سیکیورټي باندې کار وکړئ. باید سیکیورټي ټایټ اوسي. نو حتما چې ته کله پیسې اچوې خپل اکاونټ کې، دا نه غواړې چې هغه درنه هیک شي، بل څوک واخلي، یا کوم څوک غواړي چې لاګین کولو کوشش وکړي او ته ترې خبر نه اوسې. دا ټول ته باید سیکیورټي خپل جوړ کړي. نو سیکیورټي ته چې ته کله راشي، سیکیورټي کې تا ته څو آپشن درکوي، 2 فیکټري اتنټیکیشن درکوي، 2FA ورته وایي، نو آیډنټیټي ویریفیکیشن ورکوي. نور هم یو دوه نور هم دي، خو دغه دوه یې موږ ما خپل هم فعاله کړي ول. دغه دوه ولې زیات استفاده کېږي او دا دوه هم چې فعال کړي، نور ته ضرورت نشته ده. آیډنټیټي ویریفیکیشن خو موږ وکړو، آی ډي کارت او هر څه ول. سیکیورټي کې ده، سیکیورټي کې چې ته کنه انیبل کې، تا ته یو کی درکوي، یو کوډ غوندې، چې هغه کوډ چې کله ته لاګین کېږي، بیا درنه غواړي چې دا کوډ ماته راکړه چې زه لاګین شم. کوډ ورنه کړې، نه لاګین کېږي. بل ګوګل اتنټیکیټر موږ لرو، فون نمبر ویریفیکیشن لرو. فون نمبر ویریفیکیشن هم ساده ده، چې کله تا فون نمبر خپل دلته ویریفاید کو ورده کو، نو کله هم چې ته خپل اکاونټ لاګین کول غواړې باینانس کې، نو تا ته یو کوډ درکوي نمبر باندې دی، چې دغه کوډ ماته وایي زه لاګین کېږم.
او که کوډ نه هغه نه لاګین کیږي نو سمبل. او ګوګل اتنټیکیټر چې کوم ده دا هم یو اپلیکیشن ده چې خپل موبایل کې به انسټالوي. نو کله چې خپل بایننس دې سره کنیکټ کو هر 10 ثانیې بعد یو کوډ چینج کیږي د دې لکه پاسورډ غوندې دا چینج کیږي. خپل پاسورډ شته د اکاونټ دې نه بعد چې ته ایمیل او اکاونټ پاسورډ د خپل ورکو لاګین باندې د کلیک کو الته تا ته وایي چې اوس ماته د ګوګل اتنټیکیټر کوډ راکړه. ته به بیا ځې ګوګل اتنټیکیټر اپلیکیشن ته ځې چې کله لاړې هلته ګورې یو کوډ درکوي درته د بایننس مخې ته چې 10 ثانیې پورې هغه اعتبار لري. 10 ثانیې نه بعد هغه کوډ چینج کیږي بل کوډ ته ځي. نو هغه هېڅ وخت یو کوډ نه پاتې کیږي. نو هغه کوډ ته چې ورکړو هغه 10 ثانیو کې د اکاونټ لاګین کیږي. دغه دوه هم چې تاسو وریفای کړئ فکر کوم دا دوه ساده دي، اسانه دي، هر ځای کې هر وخت اکسس کولی شي. او که سیکیورټي کی ته لاګین کوئ یا انیبل کوئ هغه کی تا نه تا سره باید موجود اوسي یا په موبایل کې د یو ځای کې چې کاپي اوسي چې هر وخت نه وغوښتل ته به هغه کاپي کړې هلته به پیسټ کړې بس بیا ته لاګین کېږي ورته. او څلورم یې ایمیل هم ده. نو چې ایمیل دې کله ورسره ویریفاید کو یا اکټیو کو یا انیبل کو ته چې کله لاګین کېږي تا ته یو کوډ ایمیل باندې درکوي. ته به ځې خپل ایمیل ته هغه کوډ به راخلې بیا به یې دلته پیسټ کوې چې کوم ځای کې درنه غواړي بیا هغې نه پس ته لاګین کېږي. اوس موږ سره کله کله داسې کېږي یا د اکاونټ ورک شوی ده یا لاګ آوټ شوی ده لاګین کېږي نه بیا څنګه کوي. اوس دلته یو بله لاره ده. خوبي دا ده چې کله هم ته لاګین کېږي اول فکر وکړئ چې تاسو نه اتنټیکیټر غواړي. بیا اتنټیکیټر چې تا خراب شوی اوسي یا لاګ آوټ شوی اوسي یا نشته د در سره بل موبایل کې ته موبایل نشته بیا هلته یو بل آپشن درکوي ټرای انادر وی یا داسې یو میسج وایي چې ټرای انادر دی واهو بیا تا ته وایي چې ایمیل ته موږ کوډ سینډ کړی د هغه راکړه راته. بیا که ایمیل هم در سره نه لاګ آوټ شي بیا ټرای انادر وی وکړه بیا درته ښه اوس فون ته موږ تا ته یو کوډ درلېږلی ده فون کوډ کې چې کوم دغه ماته راولېږه دا ګوره درې لارې شولې که یو هم تا سره کم اوسي دا بلې کار کوي. که فون هم در سره نه نو اکاونټ لاړو خبرې ختمه شول یا به ایمیل یا اتنټیکیټر یا دا فون د دریو کې بیا یو حتما پیدا کوي ورته. ګورې ګوګل اتنټیکیټر چې تاسو کله فالو کوئ تاسو به خپل موبایل کې ګوګل اتنټیکیټر انسټال کړئ. دا به کمپیوټر کې لاګین کړئ یا بل موبایل کې به لاګین کړئ چې کله انیبل باندې کلیک کړئ د ګوګل اتنټیکیټر باندې تا دلته یو بل آپشن درکوي چې آیا زه د بایننس اتنټیکیټر یا ګوګل اتنټیکیټر. نو ګوګل اتنټیکیټر باندې به کلیک کړئ بیا دلته یو کیو آر کوډ درکوي په کمپیوټر کې چې تا کله لاګین کړی اوسي نو خپل موبایل کې به ګوګل اتنټیکیټر باندې دا کیو آر کوډ سکین کړئ. چې سکین دې کو بس هلته تا ګوګل اتنټیکیټر کې بایننس اډ کېږي او هلته تا ته کوډونه نور جنریټ کېږي. هر وخت دونه سمپل ده زیات سخت نه ده ګوګل اتنټیکیټر اډ کول. آتی په نوم هم یو اپلیکیشن ده هغې سره هم کولی شي خو دا مونږ زیات استفاده کوو ساده ده. بیا دلته تا ته یو بل کوډ هم درکوي دې ته بیک اپ کی وایي. دا بیک اپ کی به ځان سره سیو وساتئ. هغې نه بعد چې کوم راځي ډایرکټ تا ته اوس چې کله دې سټپ ته راغلی کوم جیمیل باندې چې تا جوړ کړی د هغې جیمیل ته د یو کوډ لیږي نو ته به هغه کوډ کاپي کړې راوړې دلته به پیسټ کړې او لاندې څه کې چې کوم تا ګوګل اتنټیکیټر ته د کوم کوډونه چې جنریټ کېږي هغې نه به مخکې وخت کوډ راواخلې دلته به کاپي کړې بس تا اکاونټ انیبل کېږي ګوګل اتنټیکیټر سره. چې کله اوس تا دا کارونه ټول وکړل دا اکاونټ بیخي تیار ده ریډي ده چې ته خپل کرپټو کرنسي په بایننس کې ټریډینګ یا فنډینګ یا خپل پیسې سیف ساتل یا لیګل یا سینډ کول هر څه چې دي دا ساده طریقې سره ته خپل بایننس اکاونټ نه چلولی شي. نو دا ولا د نن ورځ ویډیو بایننس اکاونټ جوړولو باره کې امید لرم چې څه زده کړي اوسي. یوټیوب چینل مې 100% سبسکرایب کړئ خپل دوستان سره هم شریک کړئ ما هم سبسکرایبر زیات شي او نور خلک هم دا شیان زده کړي که چیرې ورته کار کول او پوهېدل پرې سټډي برابروله مخکې به لاړ شي پرې.